السلام عليكم ملګرو. دا کوم په پاکستان کې د پاکستان حکومت او پاکستان سرکار دا کوم ماجرین دلته پراته وو له کلو کلوز له دېر څلوېښت پنځوس کلوز دا خوارانو کورونه ګرد هغوی پاتې شول. دا زوکړې لیدلې وو، نو اوس خامخا دا خوارانو وویرېدل د دغو عزمن ته مسله شوله، نو دا کورونه یې ګرد هغسې پاتې شو. نو باید چې زما دا خواست دی له سرکاره، له حکومته، له سټیټ سره، له مملکت سره، له سرکار سره خو مقابله یې څوک نشي کولی. زه دا ویایم چې دا کوم خلک دلې زوکړي دي، لیادلې پیدا شوي دي، لا ژوند ګرد دلې تر کړی دی، دلې کاروبار دی، باید چې دا خلک لږ خیال وساتل شي، دا نشي تنګ. کوم چې دا تر هغه یر دغه پراته دي، هغه دغه دي اوس دا بل کور دی، ته یې وګوره. یا دا خواران بره غربت ته بیا په دا نیستي کې، په دا مجبوري کې دا کورونه. اوس نو چې دی افغانستان له ولاړ شي، دی به ژوند بېرته له زیرو له سره شروع کوي. نو باید چې د دا خلکو سره داسې یو دم یو مخ ناجایزه نه شي. اوس دا کور زه وینم له یو دېرش پنځه دېرش کالو زه چې دا خندلې پراته دي. دا تر هغه ډېر په سوو په زرو کورونه خالي زموږ په علاقه کې دي. نو د دا خلکو ژوند دغه سوالی، دا د دوی مناوې دي، دا د دوی ژوند دی. نو باید چې د دا خلکو سره مدد وشي، د دا خلکو هیلپ وشي، بې ځایه دا خلک نه شي. دغه زموږ یو خاص دی، اکثریت کورونه اوس خالي شول. نو زموږ ورونه دي، باید چې د دوی د عزت نفس خیال وساتل شي، د دوی سره ناجایزه نه شي. وخت یې دلې تر کړی دی، دلې مزدوریانې کوي، دلې بد خلک خامخا په مشکم ستا په هر چا کې ستا، خو به یو څه یې ګرد خلک دا تران نه دي. دا خواران ډېر شریفه ډېر پسته خلک، دا کورونه دا مینې ګردي دغه خالي پاتې سوالي.